افغانستان د لسکلونو په نړیوال جام کې متحده عربی اماراتو ته په لوی توپیر ماته ورکړه. دا یې دویم بری دی او ټول افغانستان ته دې مبارک وي. افغانستان 268 منډې وکړې خو د اماراتو ټولو لوبډله بیا په 115 منډو وسوځېدله. شفیق الله غفاري 15 لوبغاړي او نور احمد 3 لوبغاړي وسوځول. شفیق الله غفاري هم په تېرو لوبو کې د جنوبي افریقا خلاف شپږ لوبغاړي سوځولي وو.